يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. سورة حجرات کے اللہ تعالیٰ فرمائے خلقو آغ صحابو توئی وہ صحابو محفل کو ختم شو دے داز صحابہ پہ کیوں یہ صحابہ دی پگوگون بان لگ درون دے او تاس تو پتے جی کل سڑے پگوگون درون نا خبری تیزی گئی لگے جاگا تداخ کاری چیر زمادہ خبر رو دا ناغا خبر تیز کئی ناغا گوگون بان درونو نو جی کل آغا خبر شو دا آیت کریمہ دا سورة حجرات نا خبر شو جب قرآن کی خدا حکم دے کہ خپل آواز سکم دے پیغمبر پہ آواز بن مو چت ہوئی آواز ہی نہ چکے کاتم خراب شی انتہ بت اعمال کو من تلا تشو آ کور دلالو کہ ناس تو پجڑائے شو چیو باس جڑی یو روز رانے نے دو روز رانے گئے نبی علیہ السلام تپو سگو لنکے نہ کہے سے چلے بیمار دے اول یا رسول اللہ خدا پہ جڑا بن مڑ کو کور ناس دے بجڑی آخو زم منافق شو یم زنت منافق وی زما ایمان برباد شو زه خو غر کیم زه خدا سی ما څنګه غر ته اوسم کرے سړی دے او تم کرے ایماندار دے نو دا غز گینا نبی علیہ السلام را روان شو او جکر نبی علیہ السلام راغه خال اور غ جاڑی تولی جاڑی او یا رسول اللہ قران مجید کے اللہ تعالی فرمائی او ما خو ستاپ خوا کی بناسم ما خو تیز تیز خبری کول زه اوس خبر شوم اور تیرے تپاوی کی نه تب آگے کہ نہ استا لہجہ دسی رستہ آواز دسی رستہ کو گگن درانے دی تاسی خبر درانے اچھا تک تو کر مسلمان ہو کر ایماندار خدا کے نہ بعد کہ کلا غم محفل لرا گئے جب جمعہ کی خبر نہیں کری نبی علیہ السلام پر محفل کے بچے ناسو نو خبر وے نہ کولے چ ڈیر میں مجبور شو ڈیر میں مجبور شو نبی بچ تا باہر در رسول اللہ نا یو تا یو طرف تے بشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر تے پوس کو دم رہی روا دا تعظیم و دا توقیر و بے قدر و آ خدا یو خبر دی شیر باب ټول بند کړو یو طرف ته حکم داو چې نبی علیہ السلام عزت کوي د پیغمبر تعظیم او عزت او قدر د ایمان بنیاد دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم نمبر تعلق دی دا بنیاد چې د نبی علیہ السلام سره د سړی ایماندار نه دی لیکن بل طرف ته نبی علیہ السلام چې کله محفل تر راځي نو چې کم شه د عزت ته ناغه عزت ته چې کم د عزت نه ناغه ته عزت نه وي دی کہ نبی علیہ السلام محفل تراجی سو پاسی نورتے میں پاس سکے نہ ما تو نے پاسی دا کارن سے جو انسان دی بل انسان تے پاسی نو پاسی سن لوی انسان اشرف المخلوقات سید المرسلین وے فراخ کے نہیں ما تا پاسی ما آ دا خبر اشتے گرے یو طرف تا داشتے نہ بل طرف تا دام شتے دے کہ فرض کے مشر را روان دے راگے او تپے او کٹ کی نازے ستا یقین دار عزت اللہ سره دا مشرک کوم په دغه عظمت کې زه او سره نه برابر په دغه عظمت کې استاد راغې پلار راغې رور راغې تا یو حدیث لیدل دی بل خبر نه مولانا جو رحمان مګو خبر به کیا وره اج به یو صفه دی حدیث ولته ته یو بل کتاب به سیمو ګور بل حدیث کوم چرته دی تطبیق په حدیث باندې ګرانی نبی علیہ السلام ویلی دی چې قومو الی سیدکم کله چې سعد رضی الله عنه روان نو خپل سید ته پاسه مشر دی کلے جریر میں عبداللہ بن جلیر آ گئے رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام پر صادر مبارک کروا چھو اور پاسے دلو کل پدی والی کہنا اب بیا وی چیز جا کریم قوم پاکریم کلے چھ قوم عزت مند راشی داری عزت کو ان کا پلار رہا ہے رو رہا ہے ترا مور مشر استاد دارا ہے نبی استاد پارا کچھ عقیدری داوی چیز دا نہ پیغمبر سره برابر ہوں نہ رسول سره برابر ہوں نہ اللہ سره برابر ہوں او نہ دا کار پا ما بنی فرض و واجب دے بلکہ دا آداب و تحت چی قرآن و حدیث کی داری دا مشران و عزت کوئی دا مشران و قدر کوئی دا مشران و چکم دین و خیال ساتھ ہی نو زد آگی قدر دا آگی عزت دا آگی خیال پا ہو جا چکم دا اللہ و دا رسول حکم دے دا پاسم جی دل دکھے لے دا خیر دا گناہ نہ دے لیکن دا جیر تا بحیثیت مساوات یا پا دے ہو جا چکم تا پانا سی دے خب کی گی دا غا عقیدہ دا سیدہ چی ما دا بخاما خدا انسان پاسی بیا بخاما خانا پاسی بیا بخاما خانا پاسی خو کبرس کا دا عداب دبانی فیہ دے چی خپانا سے دن پروانش دے دا بیا دبا ندے یا دیوئے چی کزا پاسی دا منو دے زمانا مطالبہ نا کہ نزا دے دا غا سر اللہ و رسول سر برابروں بیا پاسی دلی بھی گناہ نشتا بیا دا قدر عزت کولش